ده قول لي ده يا خوبي. ريدي ذا اكشن. بس هر دیتے چھو اپا جگہ بانے لاس کی دوا بس ترگا دا رو دی دا جو کتن لو کتن جان ٹکو یو قدم را را لگاشا چغوا وے او سہیرا نا اے اے مور مر اے تے چھ دا مور اے یو کارو کا یو کارو کا دل دراشا او اغا خلق اغا جانے اغا مچے ونے تی جاتی وے علی مور مر شما علی او ویچی ویچی او لا لا ولا كي تشغوا شكرا دي داتا بتو لا كي دا راك خا جيني تا خواجه تا خواجه تا سدوانا بكني يا خا تا شو بلا دراكي دي بي خوستي كي دا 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 لي مارغري شي ولا كدا صار راك يا عمي دا مارغري شو بقول لك شي دا راو دا راو دي كنا دا دلت زان تيك را تيك كبيا تيك شو دا روزا دل ترانی کنه هغه ته بیا وکتل ٹھیک شو بیا وای وای صحیح یا ما تراشا فوکس پکم دې تراکه انجو ډایریکٹر دې تراشا فوکس راکا اے راشا راشا را کو دې اوکی دا ځان بلان دې دې ټیک کوم کا ها دل هغه دې به ټیک کې دل ته را کو زیږي بیا بچا دل ته ودرې کې فوکس واله ریڈی خا لگ لگا خوش نہیں ماں لگا خوش ہے دگر طرف تھا لوگی طرف تھا لگا خوش ہے ریڈی ایکشن نا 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 نمانم داخر تھا نمانم مانور زما مینا داسې د مصر په بازار کې نشي خرڅولې نشي خرڅولې چاچی ما سره د مرګ وسولې خپل کار موږ په خپله کوو دا به بلاس کې چې موږ له لنګري او دا لو لنگر مطلب دا ہے کہ نی کوری نی کلے نی پٹھے نہ ڈوڑے نہ خورا کی ڈوڑے ہوئی سر دے دلو لنگر ہوئی او دا جاندار دا کم دے تینزے ٹے میں روٹے پڑے خلق درے ٹے میں پھوزی تینزے ٹے میں پھوزی تینزے ٹے میں سنگر روٹے بس پتیمی کیا خلق کیوں کہ تیمی کی ذمہ داری کا نا پلے سو بجو کے بیلے روٹے خدا دا پتو کی خلق دے دا پخپلی زد سپ ہوئی گی پویا دے درزم خوب نظر پڑے اوپر اب اگر خطرہ بتا گیا مم میری خیلہ کو بڑا پکر میری پیچھو نہیں رہا ہوں